بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. قدر مدونکو زم احمد فراز او تاسو ګورئ سنا ټي وي چینل. نن چې موږ په کوم موضوعاتو باندې خبرې کوو اخم دي او لږ سخت خبرې هم کوو چې د ډېر خلکو خوښ هم نشي او د ډېر خلکو خوښ هم شي. پاکستان یو ډېر عجیبه ملک دی او د پاکستان عوام ډېر عجیبه دي. د ډیز ټیلنټډ دي خو د خپل ټیلنټ هغه ټایم پورې د نستعمالي کله چې د باندې سخت نه راغلي او چې کله په پاکستانی قوم باندې سخت راشي نو دی بیا خپل حکمرانانو ته نه ګوري او په خپل سجوګاړ کوي او یو نوی لار د کامیابی د طریقې روباسي. پاکستان کی تمام دنیا کی آن لائن کار شو، بزنس شو، پروڈکٹ سیل کول شو، ورک فرام ہوم شو، سمارټ لاک ډاون شو، دا ټول په تمام دنیا کې ډېر مخکې نه چلی دی. خو د پاکستانی قوم سره دی الله پاک خو کی او حکومت سره دی الله پاک خو کی دې طرف ته توجه ډیره کم وه او کوم فریلانسر چې په خپل وس باندې کول نه به کول کړي نه لاره خور ولا سوکو انو ته چالاره خوله او حکومت سپورټ کول. کله چې کرونا راغی او په تمام دنیا کې لاک ډاون لګیدو او خلک د روزګارونو ودرېدو او د تعلیمونو ودرېدو او د خلکو جابس تقریبا ختم شو او په کور کې ځای چې کوم سیوینګ کړو کوم بچت عام ختم شو. نو په پاکستان کې بیا چې کوم دی نو هغه ټایم کې د آنلاین جابز په پاکستان کې ورک فرام ہوم ریموټ جابز او چې کوم دی نو خپل آنلاین شاپس کولول دی باندې کار چالو شو. پاکستان کې ډېر مخکې نه درازو امیزون هم چلیدو، علی بابا هم چلیدو، علی ایکسپریس هم چلیدو. د دنیا یو پلیټ فارم خو دی کې ای بی مو ایټس مو خو هغه شان توجه د خلکو نو چا چې په خپل لحاظ را په خپل سر باندې لیک ډېر زده کړه کړي و نو آی کړي و خو دا شان دي. نو کرونا چې کوم دی دا دروازې کولو کی هر کس چې کوم دی از مریضان خپل آنلاین شاپس هم کولو کو او د پن نواله تر غړۍ پورې او د ترګاډي پورې او تر راکټه پورې هر شي چې کوم دی آنلاین سیل کېدو لپاره چالو شو. نو یو نوی آنلاین انډسټری کولو شو او د پاکستان نوجوانانو لپاره د روزګار نوی لارې کولو شو. نو مونږ به دا وایو چې هغه پښتو متل دی او وایي د چا په بده کې خیري د پاکستانی قوم په بده کې خیري. زه وایم چې دا فکره ماته په اړومبه کې ویل پکارو خو افسوس ذهن ته مې راغله. نو د پاکستانی قوم په بده کې خیر د کرونا د وجې پاکستان چې کوم قوم دی آی آنلاین انډسټریز ته لاړه هلته خپل روزګار چالو کو او ډېرې زیاتې فایدې دي نه وشتي. دویم چې کله د عمران خان حکومت لاړو او ملک ډیفالټ ته تلو چې کله ملک ډیفالټ ته تلو نو حکومت سره یو څو ذرایع داسې وي چې هغوی کوشش کولی چې په دې باندې هغوی د عوامو سرمنو باسي او د عوامو نه پیسې وګټي. هغه د یو کې وابډه ده د بجلی بلونو په ذریعه، بل ګیس دی او دریم پیټرول دی. نو دی بېتحاشه مهنګایي راغه او د ټول نه زیات زور به چې کسانو خون هغه بجلی بلونو کې راتلو. خلکو خپل کالي خرڅ کړو، یقین وکړه خلکو خپل کالي خرڅ کړو، د خلکو په چې کوم جمع شي و سیوینګز و هغه په دای کې ورکړو خو د بجلی بلونه جمع کول چالو کو. په دغه ټایم کې یو نوی انډسټري هغه او هغې چې کوم دی ډېره زړه وه خو پاکستان دپاره نوې وه، هغه سولرایزیشن وشي. په پاکستان کې سولرز دونه بیا اول ګران و بیا ارزان شو او په هر کور باندې چې کوم دی بیا سولر لګېد او لګیا د انډسټري لګیا ترقي کوي او دنیا سولرز راځي. بیا هغه شانتي سولرز والا پکې م راغه او اوس مطلب هغه وخت لري نه دی چې سولر والا چې کوم دی خال راغلي خو ډېر دغه نه شي چې کوم د ګیس نه ملبدل دی ایټر هغه هم راشي. وسره چې کوم اے سی ګان دي نو هغه هم شي چې راشي چې هغه به ډېر په اسانه باندې بیا یو
پنځه شپږ شیشو باندې اي سي به ګرځي او خلک ورکې خوشحاله وي. بعض ځایونو کې چې کوم دی 724 سولرز وي او بعض ځایونو کې صرف د ورځې وي د شپې باندې وي. اوس لیتیم بیټري چې ښه بیټري و هغه به 4-5 لک روپۍ وه، اوس هغه ارزانه شوه 2 لک ته راغلی. نو سولرایزیشن چې کوم ترقي ده په پاکستان کې جاري او ساري ده. خو دې کې د حکومت اقدام نشته، نه په آنلاین بزنس کې حکومت سم دغه کنټریبیوشن او نه په سولرایزیشن کې. دا پرایویټ کسان لګیا دي بس روډو خلکو له ورکوي. بل سایت چې کوم دی دا انډسټري ډیره کمه ده، د هغې سکیورټي وجوهات دي چې کوم د انسټالمنټ باندې کار کېږي نو هغه ډېر کم کېږي، ځکه کې ډېر مسایل دي. او هغه که د سکیورټي پرابلمز ورکې ختم شو او د هغې واپسې د کښتونو انسټالمنټ چالو شو، نو زم چې هر کور باندې چې کوم دی نو هغه بیا 724 سولرایزیشن به شي. هغه حکومت ته به شي، د حکومت بجلی ته به ټاټا بابا. دریم اهم شي چې کوم دی هغه په پاکستان کې چې کوم دی هغه راغو، هغه د امریکا ایران چې کوم جنگ دی ای د وجې چې کوم بحران راغو د تیلو، نو د پاکستان کې یو نوی انډسټري وه چې تمام دنیا کې چالو وه، خو هغه ترقي نه کوله کومه ترقي چې د ایران او امریکې د جنگ د وجې پاکستان کې چالو شوه. هغه د الکتریک بایکس، الکتریک کارز. او زه به دا چې الکتریک بایکس خو دونه راغه او دونه عام شو، زنانه سکوټیز هم چالو کړ، زنانه هم چالو شو. او ځکه چې تیل یو خو ګران دی، بل تیل ملاویږي په مشکله باندې. او اوس چې کوم حکومت اول به میاشت 3 میاشتې پس بیا 15 ورځې پس شو، اوس خو روزانه حکومت د دې لګیا د تیل تعین کې هفته پس والا کاتم ختم شو، د شپې به هر 12 بجې دی ریټ بدلیږي. نو خلک ډېر زیات د تیل نه پریشان دي او په دې باندې روزانه ترانسپورټرانو سره جګړم کېږي. هلکه زه پرون په 100 روپۍ ما کرایه ورکړه، نن تا 120 څنګه درکړم، نو هغه پرون یو ریټ د پېټرول نن بل ریټ دی. نو یو نوی بحران جنم وشو او د دې فایده چې کومه ده نو هغه ای بایکس طرف ته لاړه. او ای بایک انډسټري چې کوم دی هغه لګې ګرو کېږي او ډېره ترقي کوي. دلته حکومت چې کوم دی نو لږ ډېر سپورټ ورکوي او هغه چې کوم دی حکومت لګیا دی ای چارجنګ سټیشن لګی او ډېر زر به ای بایکس والا ډېر مخکې لاړ شي. نو پاکستان چې په کوم ځایونو کې ترقي کړې ده نو کې د حکومت څه کنټریبیوشن نشته، د هغې ته تاسو ثابتوم اوسه. او دې کې د عوامو په خپل باندې کې پرایویټ لحاظ سره شوي ده او عوامو چې کوم دی خپل کوشش کړی، خپل منډې تللې والي او خپل ځان یې خولوخ کې ده او هغه کار یې کړی دی. لکه نن سبا هر کوشش کس کوي یاره په قرضو دې وارم ای بایک د میاشتې به لږ په کوششونو باندې ورکوم، کله خو زما کش ختم شي که نه، د پېټرول از کم پیسې زه پېټرول کې ورکوم، نه به د ای بایک په کس کې ورکوم. اوس د حکومت کنټریبیوشن دې کې ون نشته. زه سمپل یو ساده مثال تر پاکستان چې کوم دی یو زرعي ملک دی، پاکستان زرعي ملک دی، نو پکا چې پاکستان په چینی کې خود کفیل وي نشته جي که چینی ریټ کله کم شو کله زیات شو، کله بار ته ولېږئ کله بار نه راوغواړئ. دا کوم مذاق دی؟ دا کوم مذاق دی؟ دا خو تاسو عوامو سره لوبې کوئ. پاکستان یو زرعي ملک دی خو پاکستان کې غنم نه کېږي او چې کېږي ډېر لږ کېږي. اکثر په تمام کال کې د غنمو چې کوم قیمت دی د وړو اسټیبل نه دی. زه هغه ورځ ناست وم، یو کس سره مې خبره کوله، هغه ویل یاره په دسمبر 2025 کې چې بورۍ په 4500 یا 5500 وه، هغه 8000 او 11000 روپیو ته رسېدلی. دا ظلم نه دی؟ مونږ زرعي ملک یو، مونږ ته د غنمو د وړو دا مسله ده. مونږ کې جګړه وي د خیبر پښتونخوا وایي مونږ ته پنجاب وړاندې راکوي، نو په پنجاب والے ته وړاندې راکوي. نو تاسو دونه نالۍ کوئ چې تاسو دونه حکومتونه دونه 1947 د پاکستان آزاد شوی، تاسو ته پته لازم شي چې د پاکستان خیبر پښتونخوا عوام له څونه غنم پکاري چې تاسو هغه شان خپل ګودامونه جوړ کړئ غنم والے. نو دا نالۍ کوي څه انتها وي یار، څه انتها وي، دونه نالۍ کا او دونه ظالم حکومت مونږ نه ګټلی. یا خو پوهېږي ظلم کوي، هر کس راغلی خپل جیبونه ډکوي. دا عمل ته ګوره مونږ ټماټر خو د بار نه راغواړو، مونږ پیاز د بار نه راغواړو. دې ته له خوش قسمتۍ سره الوګان لږ شو زموږ خو زیات شو، نو حکومت دونه ګنده ریټ ورکو چې د هغې ړونه یې مات کړه. دا د ظلم دی که نه؟
ظلم دی چې دا پکا چې مونږه یو دمړې زیم نه پرېښو اول ته مو سبزي کرله ورسره چې کوم دی د ګملو د سبزي چې کوم دی رجحان پکار زیات کړی دی مرچکی دلته نشته اوګه دلته نشته پیاز دلته نشته ټماټر دلته نشته نور سبزي دلته نشته د بار نه راغواړو ټماټر بل ګران شنو موږ د ایران نه راتله د ایران ټماټر نه واتل قبل سیټ ته ګور مثال درکو کنه جی د دنیا مطلب 20-30 سال زیات پکې ایران باندې پابندیاں نه دي ایران کی سبزیاں هر ځای کې سبزی اویلیبل ده فروټ اویلیبل دی الته د اناج او د ګندم او د خوراک څخه چې کوم دي کمی نه راځي پابندیاں نه موجود پاکستان یو ایټیمی ملک دی او پاکستان سره چې کوم دي افرادی قوت هم شته دیش له کسانو په سعودي عرب کې الته دغه راځي خو دلته زموږ په زراعت لحاظ سره چې کوم دي موږ کمزوري او دنیا ځایونه موږ سره خالی بنجر پراته دي صفه او موږ سمندر ته ځي مونږ بجلی کوندې چې دغه اهم شی دی کنه داغي مونږ نشو له دنیا ډیمونه دي دلته وړ ډیم د دنیا جوړیږي نو دا ټول هغه خبرې دي چې دی باندې کله مونږه سوچ کوو کنه نو لمو چې کوم دی ودر دیږي زموږ ویلا کول مقصد دا چې حکومت ته زموږ خواسته چې جنگي بنیادونو باندې دي ډیمونه جوړ کړي شي په جنگي بنیادونو باندې چې کوم دي د سبزیانو د لپاره پلان جوړ کړي شي دا خو نه چې چین ته بدون کسانو لګل په جنگي بنیادونو باندې چې کوم دي پی ایچ ډي سکالرز پیدا کړي شي په جنگي بنیادونو باندې چې کوم دي د چینی پیداوار شو د غندم پیداوار شو د غنمو پیداوار شو د جوار پیداوار شو هر شی جنگي بنیادونو باندې دي سر دا یو شی اهم کې د ټول نه زیات چې اناج به مونږ چې کوم دی غلبه زموږ په ملک خپل کې بار نه بند نه غواړو قدر مودونکو که تاسو موږ سره متفقې زموږ دا ویډیو لایک او شیر کړئ نو موږ سره چې کوم دی هم دا کې خپل نظر دې شامل کړئ کمنټس موږ ته راکړئ چې چیرته اوسئ آباد او بریالي اوسئ پاکستان همیشه زنده باد